نو دی وخت کې رالو کمرې ته 12 بجې دي تقریبا. اوده شره کا کنه بس ته دا ویډیو دا هاو کنه ماړه والله کا خو برا جستر کې روان پټي پټي کې کو هم ناراض اوده شره بس ته پسا لکه پسا پسا خوب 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 بس When it went down, it was so hard to breathe. I gave up everything in a slow fall down to the floor. Life was escaping me. I couldn't find myself till it was all lost, not anymore. مکمل وہ بڑا چینا مکمل وہ بڑا کا دو با کرا نہ چینا مکمل وہ رسو ہے یار افسان بڑے بڑے ہو گئے کنگل نہیں بولے کنگل جان دے لان ہمارا ڈرائیور ہے
یا زیاد یخنی ده یار بخود سر دیه بخود زیاد آی سر Утро! يا هنيكا يا هنيدا والله جداسي